دستا دسترگو دکتو نخوزه نوم خبر دستا دسترگو دکتو نخوزه نوم خبر د محبت د دې کیسو نخوزه نوم خبر ډیر او ماویل کز سره پتا باندې مین یم آشنا ماویل کز سره پتا باندې مین یم آشنا استاد زړګی د درزه دون خوزه نوم خبر او کافر ویل زم مسلمان شوی وم خو بیا کافر شوم کافر ویل زم مسلمان شوی وم خو بیا کافر شوم ستاسو په مینس کې د فرقو نخوزه نوم خبر ډیر کافر کافر ویل زم مسلمان شوی وم خو بیا کافر شوم ستاسو په مینس کې د فرقو نخوزه نوم خبر او ته خفه کیږه ما جانانا اب بیا راوړم ته خفه کیږه ما جانانا اب بیا راوړم دا رنجه والو د بنګړو نخوزه نوم خبر السلام علیکم و رحمت الله و برکاتہ زیم در روخانه سباون ٹی وی چینل نا محمد اسلام افریدی قدرمندو دی و شعر سرا مراکا کول مرام مقصد دی مداوی چې دغه شیرونه دغه احساسات دغه جذبات اگر تو سره شریکو نو پننننی پروگرام کې رسرا یو کله شعر تکړه شعر چې د څه تعارف محتاج نه دی د ټولو نوړمای خو تو سې د مونږ د ملګری سرا لانډا او مختصر ونه کې پیژنګلی وګو ډیره مننه تاسو ډیره مننه چې دومره پروګرام مر جوړ کو دومره منډم ولا منډ دومره واخرو کو زه د سپین خبرو سیدونکو يم د مونو ما اصل جان افریدی او آداب میدان تم کلا روپی خاو غړه چور واخرو کی یاره د شوق مې وسه مو شم ته بنا وو چې کوم مخفل غزال نکله دی او صحیح غزال نکله دی نوغه تقریبا مو په 2010 سم کې نکله دی صحیح درته وی چې د غزل اصلاح د چا سره کوي یارا بس غزل خو مون پخپل لیکو بس چاله می خالای نه دی و نه می چاګ نه چنه زده کړ یو بس پخپل ی لیکم او خوخیږم بس دا څه کما ایو ادبی غونډه رو چې تاسو کې شرکت کوو یا تاسو ور درومو یارا ادبی غونډه خو کیږي مو پخپل قوم کې سپا قوم کې ادبی ټولنه کیږي خو زیل نه میرا غلی بس صحیح نو خپل غزل خپل شعر نه سره شریک سلام از غزل شعر نه بس شریک پوچ ارشاد غزل مطلب او چې شاد سوک چې گناهونه کی تزبو سرا سوک چې گناهونه کی تزبو سرا نه ملګی یار دا غو سرا لر دی او قبر دی په ما ځان وجنی لر دی او قبر دی په ما ځان وجنی ژوند می دی داسې پښتنو سرا زبردست لر دی او قبر دی په ما ځان وجنی ژوند می دی داسې پښتنو سرا او چې اوس په منافق سره خنه لګی چې اوس په منافق سره خنه لګی نو څه وکم زخلو مزغو سرا زبردست ډیر ښه چې اوس په منافق چو وست منافق سړی خنه لګی نو څوک مزخ خپل مزغو سره او په سخته کې په کار چې چا ناراضي په سخته کې په کار چې چا ناراضي نفرت کوم د داسې یارانو سره زبردست په سخته کې په کار چې چا ناراضي نفرت کوم د داسې یارانو سره او تا ویل سجانه چې زړه نه راکې هم والا جانانه د ګردو سره زبردست تا ویل سجانه چې زړه نرا کې هم والا جانان د ګردو سره زبردست غزل مخ کې یو درې شعرونه دي چې دغه خو چل دي چې انکار نه کوي په ما مین دي خو اظهار نه کوي وره بار ته وایي چې سوک مړ وي کی نور دې راتک زمون پلار نه کوي زبردست وره بار ته وایي چې سوک مړ وي کی نور دې راتک زمون پلار نه کوي او دا د دنیا خولي به شرموي جانان خسته دې خو سنگار نه کوي زبردست غزل دی چې د نن کور به هر وجرو کې حالات ګډوډ دي هر ځای کې ګور پښتنو کې حالات ګډوډ دي ولګ گزاره کوه هیڅ پته د وخت نه لګي زما بچي مسافرو کې حالات ګډوډ دي ټول مسافرو ته ډالي وی چې لګوزاره کوه هیڅ پته د وخت نه لګیږي زما بچي مسافرو کې حالات ګډوډ دي و نن د مخې لرې شه هیڅ خطر به ونه کم نن زما رقیبه
په مزغو کې حالات ګډوډ دي. زبردست، نن د مخې لرې شه، هیڅ خطر به ونه کم. نن زما رقیبه په مزغو کې حالات ګډوډ دي، و چې نه مې پرېدې راکا زه به دلته یو ګوټ وکم خو نه زما ساقي په میخانو کې حالات ګډوډ دي. ویل یې اسد جانه خار ته راشه هلته نه درځم، هلته کې یریږم په غرو کې حالات ګډوډ. یو نظم دې دیم، و نظم مخکې یو درې شعرونه دیم چې د سترګو سمې سترګې د هغې ولګېدې، په زړه کې مې د ننه اشارې ولګېدې، او په هیڅ څه باندې پوی نه شوم، په یو دوه کې حیران شوم، ماته چې د خلکو اندازې ولګېدې، و زما د بې سکونه زړه به لږ شان په سکون شي، که لږ غوندې مې زړه سره نږدې ولګېدې. و نظم دی چې زه مسافر یم ما هر څه پریښي دي، ما د خپل کور لوی او واړه پریښي دي، ما خپل بچي په خوب ده پریښي دي، ځکه چې نور نهرې نشم لیدی، نوره ګیله زه د خانانو نه کم، نوره ګیله زه د مشرانو نه کم، نوره ګیله زه د ځوانانو نه کم، نور به په خپله مزدوری ته ځما، نور به په خپله نوکری ته ځما، هر څه پرېږدم مسافری ته ځما، دلته دا خلک خوله خواږه چلیږي خو دننه زړه باندې ترخه چلیږي، دلته غریب چې شي تبا به ګرځي یړي به کې خو بې تنخوا به ګرځي، دلته هیڅوک په هیچا نه زیریږي، دلته ځاني ده ځان ځاني ده یاره، دلته ګیله به د هیچا نه کوې، دلته د هر چا غریبي ده یاره. زمون خانان په پراډو کې ګرځي، ښه په سکونو په مزو کې ګرځي، د غریبانو په پیسو خانان شي، د یتیمانو په پیسو خانان شي، د مظلومانو نه مالونه پټ کړي، د چې د چا په پیسو خان جوړ شي، نو د دې خلکو په سر خپې راکاږي، د یتیمانو باندې خپې راکاږي، د غریبانو باندې خپې راکاږي، دا خان به ځان ته مسلمان وایي چې مظلومانو باندې خپې راکاږي. نور د مشرانو درته څه ووایم، دې ظالمانو درته څه ووایم، دوی په وټونو کې دا چغې وهي، وایي چې وټ راکې نو دا به وکم، د کامو ملک ته څه پیدا به وکم، مړه نو دې به ملک ته څه ورکي، د سړکونو ته لږ فکر وکړه، د بازارونو ته لږ فکر وکړه، د غریبانو لږ د حال وګوره، کاروبارونو ته لږ فکر وکړه، تا سره ځانو د پیسې غم دی، د خپل محلو د بنګلې غم دی، د غریبانو ته لږ سوچ وکړه، د غریبانو ته لږ فکر وکړه، د چا په وټ چې ته کرسې ته لاړې، او د چا په وجه چې مشرې ته لاړې. زبردست، دا کام د نور د مشرانو درته څه ووایم، دې ظالمانو درته څه ووایم، دوی په وټونو کې دا چغې وهي، وایي چې وټ راکې نو دا به وکم، د کامو ملک ته څه پیدا به وکم، مړه نو دې به ملک ته څه ورکي، د سړکونو ته لږ فکر وکړه، د بازارونو ته لږ فکر وکړه، د غریبانو لږ د حال وګوره، کاروبارونو ته لږ فکر وکړه، تا سره ځانو د پیسې غم دی، د خپل محلو د بنګلې غم دی، د غریبانو ته لږ سوچ وکړه، د غریبانو ته لږ فکر وکړه، د چا په وټ چې ته کرسې ته لاړې، او د چا په وجه چې مشرې ته لاړې. د کام ځوانانو له خپل ځان خبر کوي، یشا زلمیانو له خپل ځان خبر کوي، دغه ناپوهه خلک پوهه کوي، لکه نه پوهېږي نو ترې لرې سر کوي، د کامو ملک رڼایي راولئ، د خلکو مینځ کې رورولي راولئ، د پښتونخوا نه تازغي ختم کوي، په پښتونخوا کې خوشحالي راولئ. زه سجان درته نصیحت کوم، درته زاری سوال او مینت کوم، تاسو خپل مینځ کې لکه ورونه اوسئ، پښتونخوا ګل کوي او ګلونه اوسئ. زبردست، ډیر زبردست نازک، ډیر کتنمندو دا وه د اسد جان د غزلو نه بعد یو زبردست ښکلی میسیج او زبردست موضوع باندې نظم چې ټولو هغو سیاسي مشرانو له ډالۍ دی چې تر روانه خپرونه پورې درنه اجازه اخلو، په دا دعا سره چې چیرته مو وخت آباد خوشحاله اوسو.